چې دا څلور صفته چا پیدا کړل؟ یو تابعداري، بس د بل خبره منع، د خبره منم ځکه د خبره قیمتي ده، په خپله خبره ودرېږم. اگر که ته عالم خو نه د خبره ټیک ته زه به دې کې د خبره ومنم. نو موږ وایو چې یم نو زه یم، ما خبره به دې منم، زه به د خبره منم. نه، اوښ ته ګوره او عاجزي تابعداري پیدا که، بس د خبره ټیک ته د خبره مې ومنله، خپله جټه مې پرېښودله. اسمان ته وګوره نفع ورکوه او نقصان چاته مه ورکوه. او غر ته وګوره مستقل ودرېږه، او ځمکې ته وګوره په ځان کې صفت د عجزۍ پیدا کړه. نو تابعداري او عجزي او مستقل مزاجي، عاجزي، تابعداري او مستقل مزاجي او نفع مندي چې بل ته به نفع ورکوم او چاته به ضرر نه ورکوم. بس دا څلور صفات ځان کې پیدا کړه، سم کلک مسلمان بشي او کلک د الله منون کې بشي او د الله محبوب بشي. نو دا الله ځکه ذکر کوي اوښ کې یو صفت ته هغه ته راواله او په ځان کې پیدا کړه. اوښ کې څه صفت ته؟ اوښ ته چې ته جوور نظر وکړې او دا اوښ وساره یو څو ورځې په لاره چې دا اوښ رواني ده ته ګوره، یو څو ورځې د عبرت نظر وکړه نو ته به یو صفت راوالي. هغه صفت د تابعدارۍ دی. اوښ کې ډېره تابعداري پرته ده. یو دومره رکوټې ماشوم راوغواړه، د اوښ مهار ولا په لاس کې ورکړه، هغې ماشوم ته وایي زه دا اوښ په پسې سیده رواني. مهار به ماشوم نیولې اوښ په سیده رواني، که دې اوښ سرکشي وکړله دی به څوک راټینګ کړي، روغ ښکلی به یې هم راټینګ نه کړي. اوښ کې صفت د تابعدارۍ پروت دی نه، بس ماشوم لی مهار ورکړه دی به سیده رواني، حق ماشوم پسې به سیده دي. ځکه الله وایي افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. دې ټولو څیزونو کې نښې دي که نه؟ ټولو څیزونو کې نښې دي. و الی السماء کیف رفعت. دې اسمان ته نه ګوري چې دا څنګه اوچت شوی دی، څنګه بېستنو ولاړ دی. د موږ ټول اسمان ته ګورو که نه؟ نه که نه داسې کاته نه که نه. الله وایي د عبرت نظر ورته دی نه کوي چې یو صفت ترې راوالي او په ځان کې پیدا کړي. څه صفت دی پکې؟ اسمان کې صفت د نفع دی. اسمان نفع ورکوي او نقصان چاته نه ورکوي. یو باران راوورئ مړې ځمکې ژوندی شي او چینو کویانو دریابونو کې اوبه راشي. نو ځان کې داسې صفت پیدا کړه چې خلقو ته نفع ورکوه او نقصان مه ورکوه. نو دا صفت د دې اسمان نه روانه کړه. و الی الجبال کیف نصبت. دې غرونو ته نه ګوري چې څنګه ټینګ ولاړ دی. نو موږ ټوله ورځ دې غر ته ګورو نه تش په کتو خو کار نه کېږي که نه. نو غر ته ګوره او دکې یو صفت دی هغه ترې نه روانه. دې غر ته ښه ګوره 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 یو صفت په ترې راوچت کړي. هغه صفت چې دی هغه د استقلال دی. ته ګوره که نه هوا به کله داسې ځي او داسې به ځي، غر به په ځای باندې ټینګ ولاړي. ونه چې هوا داسې راځي نه دا ورسره داسې ځي، چې داسې ځي چې داسې ځي، چې داسې ځي نه داسې ځي. غر د دنیا توپانونه راشي خو غر به په ځای ولاړي. نو الله وایي صفت د استقامت د دې غر نه راواله او ټینګ په ځای ودرېږه څنګه چې دا غر ولاړ. نو نن یوه نظریه او سبا بله نظریه، او نن یوه عقیده او سبا بله عقیده. چې زور راشي نو نه عقیده او نه نظریه او نه پټکې او نه ګیرې او نه دیني او نه اسلامي. نو دا مسلماني خو د الله ته نه ده قبول. استقامت په اختیارۍ مضبوط په ټینګ ودرېږي څنګه چې غر ولاړ. بیا وی و الی الارض کیف سطحت. دې ځمکې ته نه ګوري څنګه غوړولې شوې ده. ځمکې ته موږ ټوله ورځ ګورو نه جوور نظر وکړه یو صفت ترې راواله که نه. یاره ځمکه کې څه صفت دی ته ګوره که نه. ته لږ سوچ کوه دې ځمکې ته. چا به پسې ټیکټر یې راوستي داسې به یې اړوي، څوک به له غټې غټې ستنې راپرېږدي او اوسپنې او سورنګان به پکې کوي. نو په ځمکه کې صفت د عجزۍ دی. هېڅ چاته هم څه نه وایي. نو غټ غټ سورنګان پکې خلک کوي، څوک یې اړوي او څوک پکې تیخانې کني او شیولې یې پسې راوستي دي. ځمکه چاته هېڅ هم نه وایي. نو ځان کې یو صفت پیدا کړه د عجزۍ.